ټوله میناوې دې ورته وګورئ، خاص در میناوو به غټې دا چیچان ټوله به په خپله خوراک کې یارانو وګورئ. په افغانستان او په پاکستان کې نه چا راوړي دي نه د چا سره ستا دا چیچان ټیک دی. یو دوه به لرې دوغه نه قدر ډېر چیچان په یوه لاس چیچان او دا رقم جوړ چیچان د چا سره نشته. دغه یې بیا کوچنی دی، کوچنی دا رقم دی لکه میناوې. دا دې یارانو وګورئ ټوله په خپله پر خوراک، دلته ورته ګورئ یا دغسې به پر لاس باندې حملې وي. یارانو وګورئ ټوله به دا رقم خپله خوراک کوي، وینئ؟ دا نشته چې یا خواري ده یا تکلیف دی یا د لاسه یا هغې دی. نه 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 نه، ګرد اوریجینل شراز دی، شراز چای په ګرده ژوند نه یاغه کېږي نه خرابېږي. ګرده دا چې وینې خپله پر خوراک او داسې چان د ویلو ځای به نه وي په کوڅې، لکه په سوه سر ته رسېږي د کوڅې ځان زامن. داسې ورته وګوریه، د بدو سترګو دې په امان یارانو وګورئ. ماشاءالله ګرده ورسره وایست.